بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. سورة الرعد زن أهل علم ودا مدني سورة دي مدينة وينادى الشوية دي ماذا قرآن كريم من كل كريم دي سورة الرعد مدنية والراجح أنه مكية غور خبر هذا كذا سورة سدي مکی دی الله عز وجل په مکه مکرمه کې سده را نازل کړی دی ځکه دې سورۃ د مضمون نه خپل ته معلومیږي چې دا سورۃ مکی دی د سورۃ رعد د مکی سورۃ سره به تو مناسبت مکی د نبی صلی الله علیه وسلم نشینواله بیان شي دلته بیان دی د توحید د الله رب العالمین او دغه د اثبات د الله د توحید اثبات او بیان دی د الله د توحید یا مکی د نبی صلی الله علیه وسلم نشینواله بیان شه نو دلته جوابات دی د هغه شبهاتو د نبی صلی الله علیه وسلم په دغه رسالت باندې به مشرکین وارد ولا هغه جوابات ذکر کیږي دلته د سورۃ الرعد مقصد او موضوع څه ده نو د دې موضوع ده بیان حقانیت الوحی وعظمت الموحی د وحی حقانیت به الله بیان کی چې وحی پیغمبر ته په حق باندې راځي د هغه ذات لویواله به بیان کی څوک چې دا وحی را لیږي دا رنګ د وحی عظمت و بیان شي دا وحی د الله یو لوی نعمت دی چې الله عز وجل یو بنده ته ورکی او هغه خلکو ته بیان کی دا رنګ ځنی اهل علم وای د صورت کې نفی د شرک ده او نفی د شرک په دعا ده او چا د دې صورت په موضوع کې لا علم ښکار کړی ده لکه د زلال القرآن ولا صد قطب لا علم ښکار کړی ده چې د دې صورت موضوع باندې زه ونه رسیدم وای لیکن نور اهل علم الحمد لله کوشش کړی د اجتهاد کړی او د دې صورت موضوع بیان کړی دا الف لام میم را الله رب العالمین کویږي د دې ټکو په معنا باندې قانون دا چې کله حروف مقطعات د صورت په اول کې زیات راشي اشاره دی ته چې دې صورت کې به متعلق د قران ډېری خبرې وي او قران سره تعلق والا خبرې به ډېری وي تلک آیات الکتاب د آیاتونو د کتاب دی والذی انزل الیک من ربک او هغه چې نازل شوی دی تا ته صادر عبد طرفنا الحق دغه حق دی ګوره نو ایمان ور باندې راوړی منګولي ور باندې ولګوي ولیکن اکثر الناس لیکن زیات د خلکو نه لا یؤمنون ایمان نه راوړي سره د دې نه چې داسې لوی لوی دلایل موجود دي هغه دا الله الذي الله رب العالمين هغه ذات دی رفع السماوات چې پورته کړی د اسمانونه د غیر عمد په غیر دستونه نه ترونه تاسو ګوري دغه اسمانونو ته کستن من نه لري او دا الله ودرولی دي ثم استوى بالله رب العالمين اراده وکړه ثم استوى بالله رب العالمين برابر شو على عرش فعرش باني وسخر الشمس والقمر والله رب العالمين تابع کړی دي نه مر اسکو مې كل يجري هر یو زي او روان دي لاجل مسمى تر وقت مقرر پوری یا په وقت مقرر باندې يدبر الامر الله رب العالمين تدبير کيده کار د عالم يفصل الآيات في تفصيل سر بيان آيات لعلكم دي دفارة تتاسي بلقاء ربكم بملاقات رب ساسي بني توقنون يقين وكي أو يقين ولري وهو الذي يود الله غزاة دي مد الأرض شي رخ كدلي ده زمكا وهو الذي دا الله رب العالمين غزاة دي مد تخورة كدلي ده الأرض زمكا وجعل فيها والله رب العالمين پیدا کړی پاغي کې رواسیا مضبوط غرونه وانهار او نهرونه ومن كل الثمرات ظهر قسم میونه جعل فيها زوجين پیدا کړی د پاغي کې جوړې دوا اتنه ني دوا يغشي الليل النهار ورغون دي شپه ورستا ان في ذلك يكن خامخا په دغه کې لآيات نقدي لقوم يتفكرون لپاره دغه قوم چې فکر کوي د فکر نه کار اخلي او په الارض او په ځمکه کې اتعم متجاورات تقليدي وبلت نزدي وجنات وباغون دي من اناب دانغورنا وزرعنا وفصلنا ونخيلنا وكجور سنوان سانغوالا وغير سنوان او بيتانغي ليس باغون دي بعض سانغي لري وبعض سانغي نلري ياد سي ويا سنوان رنگ پرنگ باندي اول ما ادير وردا سنوان سانغوالا وغير سنوان او بيتانغي نی رنگی رنگی دی لگی لگی سانگی لری رنگی رنگی یسقا بما ان خلو بولشی بما ان واحد ان پیو بو سرا و بیو گور دا اللہ رب العالمین دی کار دا یو قسم بور که ولگی گی خو میوی مختلف را تو کئی قسم قسم خو گوالی لری و نفضل بعضها امون غروالی
ورکو زنی د دې تعالی بازن فزونو باندې فل وکلی ومزي او خوراک کی ان فی ذلک کان بدغی کلا آیات خامخانه کلی لکم اند پردا قوم یعقلون جدید عقل نکارکنی و ان تعجب او کتعجب کیتو ان حیران تی کی د دوی د انکارنا فعجب قولهم ندیر ناشنا ددا قول د دیو دا و انا د دوی اذا كنا ايا كل شي شو منغ تراب خاوري ا انا لفي خلق جديد ايا منبا يوب پیدائش نوي کی دوباره پیدا کیگو د بعض بعد الموت نه بده انکار کو اولئك الذين الله دعوا كسان دي كفروا بربهم چه دي كفر کړي دي بخ رباني اولئك او دغ خلق الاغلال في اعناقهم توقن با فاخرت کی وی دوی پچټونو کی اولئک دغه کسان اصحاب النار ور ولدی هم بها خالدون دی په دې کې همیشه ای ویسعجلونک او دې په تلوار باندې غوړ انسان به سیئات عذاب له قبل الحسنات مخکې د ایمان او د نیکینا وقد خلت یقین تیر شوی دی من قبلهم المثلات مخکې د دین عقوبات او سزاګانې د قومونو مختلفو دفاره و ان ربک یقین سرب له مغفرت خامخا سختنه او خوند مغفرت د للناس خلقتا على ظلمهم سرد ظلم دوينا ان الله رب العالمين الذي خلقنا لغناهن سرا تاخير في عذاب كرولي وان ربك يقين سرب ولا شديد العقاب خام خد سخ عذاب وسزا ولا دي شو كرولي بس بدا الله رب العالمين نزان نشخ لا سوال ويقول الذين او یا هغه کسان کفر وکړو چې کفر کړي دي لولا انزل عليه والنش نزل دله په دبانی آیتونه ونه قمر ربه تر په درب ددنا انما انت منذر الله خپل نبی ته وایي کنه ته خیر ورکوونکی ولي كل قوم هادا او د هر یو قوم لپاره هدایت کوونکی دی الله رب العالمین او یعنی هدایت د الله عز وجل په لاس کې دی څه په لاس کې نشته دی ته به صرف انذار ورکه یره به ورکه د الله د دین تبلیغ وکړي الله يعلم ما تحمل كل انثى الله عز وجل دخل علم الغيب اثبات كي بعد ده علم الغيب فرض الله عز وجل الله يعلم الله رب العالمين كيج ما تحمل كل انثى باغي تشي برتكي هر زنانا بخل خيتكي وما تغيض الارحام وباغي تشي كموي رحمنا وما تزداد وغتي زيتوي وكل شيء نهار يشان عنده دلا ترى بمقدار فخاص اندازي سردي عالم الغيب فهدي فهر پټو باندي او شهادته او فهر خار باندي الكبير المتعال او دير لوي ذات دي المتعال او دير پورت ذات دي او چت ذات دي سواء برابر دي دلا عز وجل فعلم كي منكم ساسنا انهغتو كسر القول چي پټي خبره ومنهغتو جهر به چكار والقي پدي باندي ومن وهغه توک هو مستخفن چغه پټی دن کې دی بل لیلی د شپې وسارب او ګرځي دن کې دی بن نهار د ورځې له معقبات الله په خیر کې دی وار په وار باندې راتل کې ملائکه من بینه دی هم کې دی انسان نو من خلقه او رسد انسان نه يحفظونه من امر الله چې حفاظت کوي د په حکم د الله سره ان الله لا يغير یقین الله رب العالمین نه بدلی ما بقوم هغه نعمت چې کړی په قوم باندې حتى يغيروا تردي جدي بدل كما بين فسهم اغن احمد چه ددي فزانو نشوي وي ان كلي چي دا بندگان خپل كلي امتدار صفات فزان کي بدل کي الله رب العالمين ددي نخپل نعمتونم والي بي ور باندې نكي واذا اراد الله او كلي چي الله رب العالمين اراده وكي بي قوم يقم دسو اند بد يود هلاكت او د عذاب فلا مرد له نشتري واپس كون کي داغه د فاره يا نشته واپس کي داغه د فاره وما لهم او نشته ددي د فاره من دونه سوا د الله رب العالمين من وال تبج كونك هو الذي د الله رب العالمين غزاد دي يريكم البرقات خي تاسيتا برخنا خوفا د پار د يري او تمنو د پار د تمي وينشئ الصحابه الثقالا او پیدا کی اغوريز درنولرا ويسبح الرعد او پاکي بيانوي رعد ملائكه بحمده سرد صفاتن د الله رب العالمين والملائكة من خيفتهم ملائكهم دوجد يريد اللانا تسبيح أو حمدنا دلوي ويرسل الصواعق أو راليجي تندرنا فيصيب بها نرسا يغيل رامنها غشات يشاوت يغالي وهم يجادلون في الله أو دي جگرك ببارد توحيد الله رب العالمين ببارد ذات دلوك وهو دغ الله شديد المحال سخنيون كده سخرانيون كده أغا مجرمان لرشتوك جرمون كي
له خاص د الله رب العالمین د فاره ده دعوه الحق بلنا د حق نده شو وایا له دعوه الحق خاص د الله بلنا حق بلنا ده بل بلنا حق نه ده الله بلنا ده الله دعوه حق ده چې ورکی الذين يدعون وقتديرا بريد الله نماس ولا يستجيبون لهم ابدوال نشكول ده ده فاره بشيء ان بهتش سرا الا كباسد كفيه مگر پشاند اوګدون کی د الا کباستی مگر پشاند اوګدون کی کفیه د ورغو ده الماء وبوتا ليبلغ د پاره چ اورسی فاهو خلد د توما هو ببالغه او ندی هغه لسدن کی دتا وما دعاء الكافرين او ند دعاء د کافرانو الا فی ضلال مگر په بربادی کی دا الله عز وجل فرمای د مشرکین مثال ده چې دلته کې وسولې ده تکه شوې دي او د خپل ورغوی وګد کړي دي د بو په لوري باندې او یا دا لسنه په دې وګ کې څه کته کړي دي خو ګمان ادا ده چې په دغه طریقه باندې بزما د خوې ته سره ورسیږي او برا ورسیږي لیکن په دغه طریقه باندې د دې خوې ته وب نشي را رسیدل نو دغه څنګه باباګانم د دې استجابت نشي کوله ولله وقات الله لرا یسجد سجدا کین من فی السماوات یغتو کی بس منو کی دی او الارض بس منو کی دی طوان خو خی سره وکرنه خو نا خو خی سره او بدور سره و ظلالهم مصور د دوی بالغدوی په سبا کې ولا صالح په بیگا کې ان د دوی خو خو خد او خو خنه د مشرکینو خو د دوی سوري الله رب العالمین ته مجبورن او دوی ته خبره موږ د سجدي لګي قل من رب السماوات والارض دې کې رد په شرک باندې قل ورته وایا اے نبی من رب السماوات څوک یې پالون کې او رب د اسمانونو او الارض د زمکه قل الله ويا الله دي فلفتخذتم ويا ايات من ولد تاسو افتخذتم اياتات من ولد من دونه اذا الله ما سوى اولياء النور الثان لا يملكونه فدي اختار من الذي يعني تفسهم دفاره دخلوا ذا النفع النفع ند فايده وركول ولا ضر وند ضرر دفقول قل ورته ويا هل يستوي الاعمى ايا برابر ديلون والبصير بنا ودنك ام هل تستوي الظلمات يا ايا برابر دي تیری و نور و رنا ام جعلوا لله آیا گرزولی دی دوی دا اللہ لفارا تو رکا ابا خداران پا بندگی کی خلقو که خلقی ہی چی پیدائش کرے دی گوئی پشاند پیدائش دا اللہ فتشابہ الخلقو نو گڑ گڑ شوی دی پیدائش پا دوی باندی نو ایران شوی دی چو اس منگا دا چا عبادت دو کو دا اللہ یوکو که دا غیر اللہ یوکو اللہ وقت سی شریک خودی دا اللہ سر نیدے جور کرے چی آگی کنی پیدائش کړی دی او الله پیدائش کړی دی او په دې باندې اشتبار هغه دی چې دا د الله مخلوق کوم یو شو او د بابا مخلوق څه شو کوم یو شو نه دغه خو عاجز دی کمزوري دی قل ورته وایا الله الله رب العالمین خالق کل شیء پیدا کوونکی د هر څه دی او هو دغه الله الواحد یو ذات د القهار او ضرور ذات دی انزل من السماء ماء د الله رب العالمین مثال د قران ذکر کړی دی د وحی ذکر کړی دی د باران سره د واتین مثال په شان د زګونو دی پښاند زګد سیلاب او پښاند زګد اغسرو چې پور کې واچول شي چې دغه مودات ختميږي او لرګي دغه رنګه فائدہ مون شان پاتې کیږي وته خلک پیدا کړي نو حق د په دنیا کې پاتې کیږي او باطل به ختميږي انزل من السماء نازل کړی دی د اسمان نما انوبه سالت اوديه نوبيږي کندي بقدرها پاند زک په لباندي فاحتمل السيل زبد الرابيا نورا پورتا کی سیلاب زگونه اوچتا ومیم ماو داغینا یو قدونا چه بلوی دوی علیه فاغیبانی فی النار پور که دغا احلتین دپار دا طلب کولو دگانی او متاعی نیاد سامان زبدون زگونه دی مثلوه پشاند دی کدارکم دا غرنگا یضرب الله الحق و یعنی اللہ رب العالمین حق لرا والباطل و باطل لرا فا اما الزبدون اظهر چې زګ دې په يذهب جفاء ان لا شي بكار و اما ما ان الناس او هر چا چې دې چې پیدا ورکه خلق وتا پيان کوته تلور دو او باقي بعد شي بزم کوي كذلك هم دغه رنګ يثرب الله بيان الله رب العالمين الامثال مثالنا للذين دفر دغه کسانو تجاوبوا چې دې قبول والے کړي دې رب هم دغه رحم دفر الحسنا دې دفر حسنا دا دې دفر سره حسنا د حسنا مراد یو هغه جنت دې دې دفر جنت دې یا خحلت دې دنیا وخیرت دواړو کې یا مغفرت ته لګیږي والذین وقتان لم استجیبوا له جدې قبل والنې کړه د پیغمبر لو ان لهم کته یقین شید دوی د پاره ما په لور دی هغه چې بزمکه کې دي جميعا ټول مثله او مثل داغي معهود د سره لفتدوا به
دی بخا مخا په دې کې ورکه غیلا را ولکه دغه کسان لهم دې په رسول حسابي بد حساب دی او ما اوه موزید دوی جهنم او جهنم دی وبئس المهاد او بد زه تیار کړی شوی دی د جهنم أَفَمَنْ يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقُّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَى دلتا فدايتون كي الله رب العالمين دو وحي آثار بياني چه وحي كره راغلي دا زني خلق دا غير متاسكر شوي دي او زني خلق دا غير مخالفين جو شوي دي نتو پا اغي خلقو كي زان راولا في دا قرآن و حديثنا متاسر شي دا غالة كي دي أعمال او أخلاق برابر شي أَفَمَنْ ایا پس هغه څوک یعلمو چې پوهیږي انما انزل چې یقینا بشک نازل کله شوی دی الیک ته تم رب کا سات رب د ربنا الحق والحق کمن هو اعمى دا غنی پشان دا غی چا دی او دا غنی پشان دا غی چا کی دلش هو اعمى چا غړوندې الله وی دسې سړې چې الله ور باندې کتاب نازل کړی دی په حق باندې روان دی دا غنی دا غی چا پشان کې دلش چا غړوندې په باطل باندې روان دی انما يتذكر يقين نسحت اخلي اول الباب لا عقل ولا خلق ولا خالص عقل ولا الذين ذا عقل مناغ كسان دي يوفون بعهد الله جدي پروالك فلو الله بني ولا ينقضون الميثاق ودين ما قيل وزن الله عز وجل سرا والذين ذا كسان دي يسلون جدي فاستقي ما هغص امر الله جل رب العالمين امر كل به باغي بني يسلت يوزدك بشي يخشون ربهم ودي يريد يدخل ربنا ويخافون ويريد سوء الحساب دناكار حساب متناكار دي ولي كره دي ولې دې کوو کله چې الله عز وجل یو بنده ته ووایي چې دا کار دې ولې کړی دی ولې دې کوو بس به دې ولې جواب نشته دی چې ته ویل کېږي بد حساب والذین هغه کسان صبرو چې دوی صبر کړی دی ابتغاء وجه ربهم لپاره د لکولو د مخ د رب د دوی فاقاموا الصلاة او دوی پابندي کړی د مانځه وانفقوا دوی خرچه کړی مما دغه څنګه رزقناهم چې موږ له ورکړي دي سرن په پټه باندې والان یو په ښکاره ويدرؤون بالحسنه او دوی د پکې په ښه کار باندې سیئه بدې لره اولئک دغه کسان لهم دوی دپاره عقبه دار انجام د کور رستنی دی جنات عدن جنتون دهم شوال دی يدخلون هذه بداخلی جاگیتا ومن صلحا او هغه توکو چې موافقه کړی دا ملګرتۍ کړی دا ان ابا انهم د دې قرار نه وزواجه مو د دې د بیگانو نه او ذریات هم د دې د بچو او اولادونو نه والملائکه او ملائک يدخلون ده بداخلی علیهم بدی باندې من کل باب ده هر دروازه نه څه د پاره سلامونه د پاره وای با سلام علیکم سلام دی بتا سی باندې بما صبرتم په دی وجبانه کې تاسو صبر کړی دی فنعم عقب الدار پس خدای انجام د کور وسنی چې الله عز وجل تاسو لپاره د جنت والذین دلت آثار د وحدی او آثار عدمی دی چې چا وحی نه منلی هغه کوم ناکار صفات راځي بیکار صفات پکې راځي والذین هغه کسان ينقضون عهد الله فدی ما تیل وزن د الله عز وجل من بعد میثاقه بس د مضبوط والد داغینا ويقطعون بريك ما هغص امر الله جل امر كره به باغي بني يسر چي وجود كره چي وجود نه بسات کي بلا د پتما کي ولاي كه دغه کسان لهم اللعنه دوی د پار لعنه دي ولهم دوی د پار سوء الدار بد کور دي چا جهنم دي الله يبسط الرزق قلت الله رب العالمين د دنيا بي رغبتي بيان چي خلق ولي وحنا نه متاثر کي ولي اياتنا د الله رب العالمين نه مني وجد هذا خپل رزق باندې خپل دنیا باندې اعتماد دی دنیا غره کړی دا الله الله رب العالمین چې دیب سو درس کا پر خیر رزق لره لمن د پاره دغه چا شاو چې وی غوړي وي خپل کوم ای او فرح او خوشاله دي دغه کافران مشرکان بل حیات دنیا په جنو دنیا وی باندې مراد د خوشاله نه خوشاله ده تکبر ده او مل حیات دنیا نه د جنو دنیا وی په لاخره د په مقابل د اخرت کې الا متاع مگر و تکدا دغه حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم پرمای احمد راوړی دی وینه د دنیا په مقابل د اخرت کې مگر مثال دې څه دی لکه یو تنچ وي ساسو نه خپل ګوت کده کې په دریب کې او به تر پورته کې ودی ګوري چې د دریب نه څومره وب د دې د ګوت سره پورته شولې ډیر معمولی دي چې د دریب نه زیات یو نه کمي نو د کرنګ دنیا م ډیره سپکه ده معمولی ده د آخرت په مقابل کې ويقول الذين كفروا انت سجر دا کې چاته چې نبی رسول الله نه دوی د معجزو مطالبه کوله ويقول الذين ويا غسان كفروا بكم فر كده لولا انزل عليه والنش نازل دل فدباني آية النخا كما چمنگ غوالو مي ربي طرف درف ددنا قل ورتو يا ان الله كان الله رب العالمين يضل گمرا کي منا غسو کي شاو چوي غوالو هدايت کي غچا تجي انا با رغل سي الله رب العالمين تا ويهدي وهدايت کي اليه قل زان طرف تا من داغ چ انا بو چ رغل دي چاتا الله رب العالمين دي ني چا کي چ انابت دي کنا الله هدايت اغي تور نسو کي ده هدايت د پاره په لوی زرايع او په لوی اسباب کي يو انابت ځان کرا وستل دي
الذين دا بیان دمن انا بده دا منیبین هغه کسان دي امن او شیمان راول دي وته من ان قلوبهم او مطمئن کیږي د دجلنا بذكر الله د الله په ذکر باندې الا بذكر الله خبر د الله په ذکر سره فطمئن القلوب مطمئن کیږي دجلنا الذين امنوا هغه کسان چې ایمان راول او من صالحات او کومې نکړي دوبالهم خوشحالی د دوی لپاره حسن مآب او خیسته انجام دی د دوی لپاره د آخرت کذلک هم دغه رنګ ارسلناک ولګلې ته فی امه بدس یو امه کې کله خلات چې تیر شوی دی من قبلها مخکې دین له امم امتنا لتتلو دې لپاره چې تولو علیهم بضیبانی الذی هاغه کتاب واغه ز وحینا جمن یو هغې لګا تا تا وهم او دوی یکفرون کفر کبیر رحمان په مهربان ذات بانی نبی السلام په سجده کې الله رب العالمین نمونه غسل شي رحمان او رحیم دی مشتکین بدا اوریدل ویل به ودا څنګه پیغمبر دی مونږ ته وی دیو الہ عبادت کوي خپل د دوه ای الہ عبادت کوي کله وی رحمان او کله وی رحیم دغه رنګ دی بد الله رب العالمین دا رحمان نوم نه انکار کوي دا یو سړی دی په امام کې مونږ د الله لپاره نوم نه منو قل ورته وی هو ربي دغه الله زما رب دی لا الہ الا هو نشلا د بر سوا دغه نه علیه توکل دو بد الله باندې ما ځان پر دې دی الیه متاب دغه الله رب العالمین ته زما اور ګرځې دلی ولو ان قراننا فصلى عز وجل دلته زجر وركيف اعراض من القران ولو ان قرانا كثيقنا قرانا ولو ان قرانا وكثرت و يو قران سيرته كيرواني دي شويه به داغي په وجبان الجبال غرنا او قطعت به الارض يا بريك دي في باغي سرزمكا وكل ما به الموتى يا خبر كده في داغي بسبب بني دم القرا نو دلو جزا دادا دا قران بم دغه رنگوي ان دغه قران به ډیر مستحق او د دې په ځبانه غوړون روان کړی شوی وي زمکه ور باندې سرون تورن کړی شوی وي مړ ور باندې څه کړی وي خبرې کړی وي خو لیکن د کتابونو کار دانه دي ته غوړون دي روان کی زمکه دي قطع کی عمر دي خبرې وکي بل لله الامر جميعا بلکې د الله رب العالمین په ستر کې د امر ټولو او اختیار ټول افلم یئس الذین آیا پس نه دي په هغه کسان افلم یئس الذین آیا پس ندی پوها هغه کسان امنو چې ایمان راوړې الله یشاء الله کثر الله رب العالمین وای دی ایمان حضور باندې لا هدا الناس خامها هدایت کړه یو خپل ته جميعا ټولتا ولا یزال الذین همشه د فرض هغه کسان چې کفر کړي دي تصيبهم چې رسیږي بدوی ته بما صنعوا به وجد اخنه چې دوی کړي دي نه فرمانه نه د الله عزوجل خارعه تنگون کې او ټکون کې عذاب او تحل يا بنازليك قريبا مصيبت نزديد كورن ددويتا حتى تردي فوري يأتي وعد الله جرى بشي وعد الله رب العالمين إن الله كن الله رب العالمين لا يخلف الميعاد خلافنا كيد فوري وعدنا ولقد استهزئ برسل من قبلك فديك تسلد النبي صلى الله عليه وسلم تا ولقد استهزئ يكن توقي كلا شوي برسل پیغمبران من قبلك مكتستانا فامليت للذين پس ما مهلت ورکه هغه کسانو ته چې کفر وکړي او ثم اخذتهم بما راوني ودوی لره فكيف كان عقاب پس څنګه شو عذاب او سزا زما دوی ته یعنی په خپل زبانی واقع شو لکه نه شو لا په خپل زبانی واقع شو لا اف من آیا پس هغه څوک ای سفامی انکاری دی رد په شرک دا الله عظمت او علم بکی بیان دی اف من آیا پس هغه ذات او هغه څوک هو قائم چې هغه ولاړ او علم دی علی کل نفس بهاری او نفس باندې بما کسبت سره دا کې نه چې دی نه پس کوم ګناهونه کړی دي یعنی الله هغه ذات دی چې قائم حافظ او پوه دی په هر یو نفس باندې سره دا هغه نه چې دی نه پس کړی دي په هی مانیم دی وجعلوا لله عبادا لله رب العالمين سره ګرځول دي ورکا ابر خدایان خپل ورته وای سمو هم تاسو صفات بیان کوي د دوی ام تنبئونه او کنا تاسو خبر ورکوي دا الله ته بما پاک شریک باندې لا یعلم فی الارض چې الله رب العالمین ته معلوم دی پدمه ککې ام بظاهر من القول وكن تاثر وان استي باقي خبره بس چې حقیقت نه لري ظاهري خبره ده بل زوینه بلکې خسته کله شوې ده الذين هغه کسان د کفر د کفر کله مکروهم هغه کوپر د دوی هغه چل ول د دوی د الله د دین په مقابل کې وسدوا عن السبيل او ضيع له ولا شوي دي د الله د لارې نه لکه چې د دعوت پر کې کوپر ته د شیطان خبرې مونږ نه دي ومن يذل لله هغه څوک چې الله ګمرا کې فماله من هاد نه دا له پاره څه کېدای ته اون کې له هم دې لپاره عذاب او عذاب د بل حیات د بنه په جنو دنیاوي کې ولا عذاب الاخره د خامخه عذاب د اخره د شق ډیر سخت ګران دي وما لهم او نشتر دې لپاره من الله د الله د عذاب نه من واقع څوک بچتون کې د الله د عذاب نه مثل الجنه التي دلت التشريد توبه بعدا مخکې ذکر شګنه توبه لهم مثل الجنه التي
صفت جنت اگی وعد المتقون کی وا ذکر شو المتقین سر تجری چ بهی گم من تحت نار لاند داگین نهرونا اکلوها میوی داگی دائم همیشه دی وظل اسور داگی دا همیشه دی تلک عقب الذین دغ انجام دغ کسانو د اتقو چ دلا نری دی دی وعقب الکافرین النار وانجام د کافرانو ورده دغ اخرنه ته کنه دا غیله بورزی والذین دکی نقلی دلیل پیش کی د قران په حقانیت باندې وحی کو عظمت او لویوالی باندې والذین هوا کسان اعطیناهم الكتاب شنو ورکړه دوی ته کتاب پرهونه دی خوشالي کوي ما پاغه سبانی انزل کنا د تشو دی لیک تاتا ومن الاحزاب او د ډلونه يهود دین سارا دي مشرکین د مکی دي من هغه څوک شته دي یوم کې رو چې انکار کوي بعض يهود زنی دغه ما انزلنا او د زنی دغه قران نه قل ورتويا انما امرتك انما تامر كذا شو انا عبد الله جذب الله بالنبي كما ولا اشرك به وزب بر خدار نجرم دا غسرا اليه ادعو دغ لا تبصرا بل لكم اليه ما اب دغ لا تسمع رجوع ما وبسدا وكذلك هم دغ رنگ دي سجر دي او نهي د اعراض القران وكذلك هم دغ رنگ انزل الله هم نازل كره دي دغ قران حكما عربيا في صلاه عربي جبي ولا ولئن اتبعت او كشرت تطب داريوك لدد خائشات بعد ما جاءك من العلم فاستغنى شرع غلطة تدع علم ودلنا ما لك منش السادف على من الله دلال دعذاب نمي ولين تبدو صلو وعقونا سكبش كون كي ولقد ارسلنا رسولا من قبلك او يقين ان من قرالي قلي رسولا پیغمبران من قبلك مخيصانا يعني لوي لوي انبياء دير زيت مرالي قلي وجعلنا لهم او من پيدا كريو دوی د پاره زواجن بيبيني او ذريه او اولادونه الله په خامې انبيار لري ګيو اولادونه لري لو خزم لري نو اي نبي کې تخزل لري او اولادونه لري دا د دې سره منافات نه لري چې د الله رب العالمین پیغمبر جوړ شي دا د الله پیغمبر مې خزم هم درکړي د اولادونه لري لکه په خاني انبيار هم دغره وو وما كان لرسولنا نشتر تعقد رسول د پاره ان ياتيا بايهتين چې هغه پيش کې اوراوړ یو معجزه الا باذن الله مگر د الله په اذن باندې لكل اجل كتاب د پاره د هر یو نیتی لیکل دی مقرره یمحو الله ختم یلا رب العالمین ما یشاء وغتوی غلی ویثبتو او ثابت دی دی مضبوط دی دی ان الله رب العالمین په دې باندې قادر دی چې محور اولی فزنی حکمونو کې هغه در منسوخ کی ویثبتو او باقی پریک دی زنی چې هغه کې د بندگان حکمت وی او خیر بکی وی وعنده دغه الله عز وجل سره ام الكتاب اصل کتاب دی لوح محفوظ واما نرينك او كثرت من غوخي وتالرا واما نرينك او كثرت من غوخي وتاتا بعض الذي زنيا نعدهم شمن يوعدك ودودي سرا نعدهم شمن يوعدك ودودي سرا او نتوفينك يا وفات من غتالرا فين مالك البلاء ونقن بتا بني رسول لو تبيغ ره وعلينا الحساب ومن بني حساب تولدي يمن بحساب تو اولم يروا ايدين غوري بدايه كلمه التخفيف الدنيوي دي اولم يروا ايدين غوري معناه دي غوري ان انا ات الارض تمن رازو مكه تنو كسا من كومود اغينا من اطراف هذا تلفون اغينا لا وي زو وقت وقت من مكه لازم هاي اطراف تكما كما ما اهل علم وي لدينا مرجع علماء مراد دوي فمقد مكه بني علماء وفوق بني مري لا فصل كده مكه تلفون وي كما ولدي دغرنغا الله وي ترى لازم وقت وقت بني مشركين مكه تو علاقتا لغين دغ علاقه المؤمنين فلاس بني اوركما ايمان ولا مكه دي تيجي وكافرين تيجي يعني والله والله رب العالمين يحكم فيصلك لا معقب لحكمه نشتدي رستكون كده قد فيصلي دبار وهو ده الله سريع الحساب جل حساب ولا ده وقد مكر الذين من قبلهم بدايه كما كسجل ده قرباني وقد مكر الذين يقينا شل جول كلي ومكرن كلي واك كسان جردين مكيو فلله مكر جميعا الله بيختار كده مكرن ده ديتول يعلم ما تكسب ويقال الله رب العالمين فاقت تكيها نفسه وسيعلم الكفار وغير ده چپته بولنګي کافرانو ته من عقبت دار ته چا ده پاره دي انجام د کور رستنی او اخرنی ويقول الذين ذلك بيان ده انکار ده خلکو د نبی صلی الله علیه وسلم نا ويقول الذين ويغ کسان کفر جو کفر کړي دي لستمر سلامه ایت د الله پیغمبر ده جواب ده دي قل ورتو ويا کفا